أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العظيم. با درود و سلام خدمت شما دوستان عزیز برنامه فطر، ان شاء الله صحتمند و سرحال باشین. طاعت و عبادات تا درگاه الله متعال قبول و مقبول با دستور مبارک الانفال میخوانیم که الله متعال چی زیبا میفرمایه. ای پیامبر، تا مادامی که تو در میان اینا هستی، الله متعال اینا را عذاب نخواهد کرد و تا وقتی که اینا طلب بخشش و آمرزش میکنند از الله متعال اینا را عذاب نمیکنه. پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم مهربانی میکنن که به الله متعال سوگند که من در یک روز بیش از 100 بار از الله متعال طلب بخشش میکنم و به سوی او باز میگردم. دهه یا زمان بخشش گناهان از الله متعال از پروردگار بر حال خودمان و عزیزانمان ترحم کنه. آغاز برنامه چند آیه کلام الله مجید جناب قاری صاحب تلاوت میکنن. بخاطر ملکوتی شدن برنامه در ادامه در خدمت شما هستیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله نبره سپاس از جناب قریسی بزرگوار. واقعا آیه های سلیم بارک الرحمن روح انسانت تلطف میته و قلب انسان آرام میگیره. ممنون از جناب قریسی بزرگوار. در ادامه با جناب محترم محمد هاشم الکوزی سناتور اسبق هستیم. امروز افتخار حضور الکوزی صاحب در برنامه داریم. از ایشان تقاضا میکنیم که تشریف بیارن و انشالله که صحبت ها را با جناب الکوزی صاحب آغاز میکنیم. علیکم السلام. خوشحالم. مهربان شدید. خیر و روزه. الحمدلله. روزم برکت بخیر ده. الحمدلله. خیر. الله دی پتولم سمانان الحمدلله. خیلی خوش آمدین جناب. مننه خیر و خوشحاله واسه. میشه که در ماه مبارک رمضان از فعالیت هایتان، از تصمیمات کاریتان از اینجا شروع کنیم بحث. مهربانی. بسم الله الرحمن الرحیم. در عرص مخ که یک تولیزون در دیگه برنامه طول و کارکون که و در افغانستان شریف و مجاید ولسته که پا داخل در افغانستان که دی و که ماجر دی، مسافر دی، هر زای چی دی زمش سلامون و نیکیلی دی رو رسیجی او در دی روژه مبارک دی عزت و برکت و شرافت پر ویسر دی. الله جل جلاله نور پا افغانستان که هیچ نو مشکلات و سنز ناخوالی دا افغانانو پر مخبانی نراولی. الحمدلله الحمدلله هم دا روژه دا امنیت دا خوشحالی دا ورورګلوی او ډیره ښه مبارکه میاشت ده. موږ هم په دې مبارکه میاشت کې د خپلو هغه دیني مسایلو چې مثال الله جل جلاله پر موږ باندې پرس کړي دي او یا د ښه کارونو او یا د الله جل جلاله د رضایت په خاطر د خوشحالۍ په خاطر باندې چې خپل خدای خوشحاله کړو په دې خاطر باندې چې موږ ته علما ویلي دي نو خپل کوششونه مو کړي دي د خپلو غریبانو سره، ایتیمانو سره، کندیانو سره، در به در مسافر و افغانانو سره، بلخصوصا دغو مریضانو سره چې په دې روژه کې مریضان دي او ډېرې غمزده کورنۍ سته، نو ډېر ایتیمان سته، ډېرې کندیانې سته چې زه استا زه د هلمند راغلی یم او بلخصوصا د افغانستان په هر ګوټ په هره سیمه کې موږ د دې شل کلنې جګړې ایتیمان لرو، کندیانې لرو او ډیر در بدر افغانان لرو، بلخصوصا د 15-16 کلنې جګړې کندیان او ایتیمان او مایوب خلق موږ لرو چې کاروبار نسي کولی. داسې کورنۍ سته چې هغه سرپناه نه لري او د وارث او دغه څوک نه لري چې د روژه مات دپاره، د پیشلمې دپاره، د ماخوستن دپاره څه زمینه چې نور خلق استفاده د نکي د میوجاتو څخه، د غوښو، د وریجو څخه، د نورو هغه شیانو څه چې انسان ضروریت ورته لري هغه شیان ورته برابر کړي. ډېرې داسې کورنۍ سته. زه د افغانستان پر اسلامي او حاکم نظام باندې دا غږ کوم چې پر خپلو افغانانو باندې شفقت وکړي، پیرزوینه وکړي او افغانانو ته غېږ ورکړي او پر هغو کندیانو یتیمانو باندې پوښتنه وکړي، د هغو اول واخلي، د یتیمانو اول واخلي چې هغه یا ستاسې سره په سنګر کې د دغه خوندو خاوندان د لاس ورکړي دي او یا په جمهوریت په وخت کې د هغه حکومت کندیان او یتیمان دي ټول د خپل ځان بچان وبولئ، خپل د ځان اولادونه وبولئ، خوند یې وبولئ، نو کومک و شفقت او پیرځایونه ورسره وکړئ. او افغانان واقعا هم چې په ډېر اقتصادي وضعیت کې اوس موږ افغانان چې کار نسته او د بلې خوا څخه ډېر خلک هم بې وظیفې دي، پر کورونو باندې ناست دي. سید الحمدلله جنگ ورک دی د افغانستان څخه، مشکلات لیرې سوي دي، خو اقتصادي بحران کې افغانان اوس هم راګیر دي او دا د افغانستان د اسلامي او حاکم نظام وظیفه ده. حکومت ته مور او پلار حیثیت لري، نو باید دوی پر خپل ټولو افغانانو باندې شفقت وکړي. هلته که تاجکان وروڼه دي، که ازبکان دي، که هزارګان دي، که پشه یې بلوڅ دي، که هندوان دي دلته اوسېږي، دا ټوله د دوی د ځان وروڼه، وریرونه، اولادونه، نږدې قریبان دي وبولي او د دوی مشکلات ته دي خپل د وس مطابق رسیدګي وکړي. او پر تجارانو باندې هم دا غږ کوم، پر ټولو تجارانو وروڼو باندې دا غږ کوم چې یوازې د حکومت هم دا وظیفه نه ده. هر مسلمان چې روژه مات ځان ته جوړوي، لږ کم وخوري، لږ کم وخوري او دغه همسایه شاوخوا وګوري، په کوڅه کې، په کلي کې چې مو غریبه کورنۍ ده، هغه ته یو شی ورواستوي، هغه ته یو شی ورواستوي، یوازې مه خوري.
نو ټول خلکو سره کومه کوکې مرسته وکي دا د بخشي او د برکت او د رحمت میاشته په دغه کې مشتاس کوشش وکړي خپل خدای جان خوشاله کو بله چنین است پیغمبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم اعلان میکنن که هر کس از فردی را مشکلش برطرف کنه الله متعال مشکل از مشکلات روز آخرت از او برطرف خواهد کرد جناب الکوزس بزرگوار اشاره بسیار قشنگ زیبایی داشتن گفتین که یتیما و همچنان زنان بیوه و نادار وضعیت دارن که نیاز به کمک دارن و تعداد اینا هم زیاد است و رو به افزایش از شما اشاره خوب داشتین رای بیرون رفت چی است؟ چگونه میتونیم که بعد در کمترین زمان ما بتانیم که بحران اقتصادی را در افغانستان به حداقلش برسانیم؟ گران ورور تاسی و گوری افغانستان 15 کال جګړه تیره کرده او در افغانستان حکومتونه که لږ وخت حکومت کرده که دوی میاشتې کړي که 15 میاشتې کړي که کال کړي که دوه کړي که 15 کال کړي د افغانستان حکومتونه هم دغه دغه قدر کې دي بس 15 کاله بعد بیا بل را روان دي بله د افغانستان خلک هم په دغه در به دره دي چې دغه حکومتونه ژر ژر ورته بدلیږي کله چې حکومت بدلیږي د هله پسه بیا دریا ټوله بیا هغه نسته بیا نوي راځي بیا هغه کار کوي بیا چې بل حکومت رالی بیا دا نسته زه خو اول د افغانستان د اسلامي نظام د مشرتابه د امیرالمؤمنین کم تاریخی کار چې خپل په دغه دوره کې پرې شو هر څو کال چې وکړه خدای دې وکړي چې دوه کاله کې 15 کې لس کې شل کې په دې کې یو تاریخ پرې شو چې هغه دا تاریخ وو چې هغه د انتقام بخښه وه هغه هپه وه هغه ټولو هغه خلکو ته چې په حکومتونو کې ښه کړي وو کې بد کړي ټول د الله د رضا په خاطر وبخښه دا یو لویه کارماني دا به په تاریخ کې پاتې او دا به خلک وګوري چې ولا دا یو غټ تاریخ دی دا اوس چې موږ جګړه په دا شل کلنه جګړه کې موږ ډېر شهیدان لرو د دواړو دغه چې ځله جنګېد دا ګرده ورونه وه ګرده افغانانو صرف سر مو نه ځله خلاصېدی سر مو نه خلاصېدی چې اوس موږ څه وکړو ځله خو ګرده یو د یوې کلمې خلک وو ټولو 15 وخته لمونځ کاوه ټولو جومات کاوه ټولو روژه مات آمدګي نیول ټولو پر خوارو غریب بیچاره باندې مرسته او شفقات کاوه خو دلته نړیوال کوپار دلته همسایه هیوادونه موږ نه پرېږدي چې افغانان پر یوه سرخان ځله راټول شي او د افغانستان د جوړېدلو دپاره به ګډه کار وکړي موږ دغه حکم او اسلامي نظام باندې غږ کوو چې تاسې کارماني وکړل جنګ مو وګټي امریکایانو ناټو نړیوالو ته ماته ورکړل او شرمنده او رنګزرد او مختور د افغانستانه وویستل ازادي مو واخیستل د افغانستان ولسته د افغانستان خلکو ته تاسې ته اوس دوه کاره پاته دي و طالبان ام یو دا کار دی چې تعلیم دی موږ تعلیم ته ضرورت لرو که یو یواد یو ټولنه کې تعلیم نه وي تربیه نه وي تعلیم معنا دا د سترګې نوړه کې سترګې درلودل که موږ سترګې ونه لرو هیڅ شی نه وینو که موږ تعلیم ولرو نر او ښځه ته چې خدای وای رسول وای قرآن وای ستا نظام وای دغه اصولو مطابق موږ به بیا د همسایګانو د محتاجۍ الله پاک ژر خلاصوي د بلې خوا څخه چې اوس موږ په اقتصادي بحرانونو کې راګیري زموږ امریکایانو یو پله روپۍ دلته رامخ کړلې ډالر یې رامخ کړلې ډالر را روان و مثال دلته 4-5 میلیونه انسانانو دلته رسمي تنخواوې اخیستلې نور هم داسې 3-4 میلیونه د موسساتو په نامه د پروژو په نامه دلته راتللې چې نیمې بېرته امریکایانو خارجانو وړلې نیمې به په افغانانو باندې ځلې ویشلې بیا هم افغانانو ته یو دود یو خیر یو غوړ یو شی ورسېدی د دوی دپاره اوس دا په کار دی چې پر نړیوالو او همسایه وادونو او اسلامي وادونو چې د دوی سره کومک کوي هغه د پاپریکې جوړې کړي هغه د پاپریکې جوړې کړي او د بیا رغونې دپاره دلته کار وکړي زموږ د انکشاف دپاره دلته کار وکړي موږ چې کوم معدن لرو دلته چې موږ افغانستان یو هغه تاریخي وادي چې نړیوال هم د دې دپاره کوشش کاوه چې زموږ معدن ته زموږ هغه ځایونو ته دوی لاس ورسي د دې څخه استفاده وکړي نو موږ باید دلته پاپریکې ولرو خپل د افغانستان لوی سړکان اوس د اسلام کلا څخه بیا در کابل پورې باید دغه لویه لار په اساسي ډول باندې ورغول سي دا حکومت کې په هر چا کې په قطر جوړی کې په دبي جوړی کې په امارات جوړی کې په هر چا جوړی دار دوی وظیفه ده چې دغه لویه لار باید جوړه کړي د بلې خوا د شمال څخه باید در کابل پورې واصل د دې ځای در جلال آباد در تورخامه پورې واصل در بولدکه واصله همدا لارې در خوست او در مشرقي دا لارې واصل د بلې خوا څخه مزرات موږ یو زراعتي وادي باید موږ دغسې کانالونه چې د پشتې کانال یا نور کانالونه دوی جوړ کړه دا یو غټ تاریخي کار دی دغه شیان څخه باید استفاده وسي باید موږ یخې خونې جوړې کړو موږ د دغو سبزیجاتو څخه چې اوس په روژه کې یو کیلو رومی په څو بانجان دې په څو رومی دې په څو انګورو انار دې په څو د دې دپاره که موږ یخې خونې ولرو نو موږ به د همسایه د محتاجۍ خلاصېږو موږ به دلته خپل یخې خونې لرو مثال اوس موږ یوه میاشت رومی ارزانه دی بینډۍ ارزانه دی یوه میاشت بعد بیا یو په 2 سي یو په 3 سي یو په 4 سي همدغه پاکستان ستاسو رانیسي اوس
وړیا په یخ خونه کې هم دا پیاز درته ساتیم، دا پټاټې درته ساتیم، دا رومی درته ساتي، برته همدغه ستا رومی درته راستئ، برته په څلور پنځه قیامته در باندې خرڅوي. نو موږ پر حکومت باندې غږ کوو چې بنیادي او اساسي کار او افغانانو ته غېږ او ټول افغانانو ته خپل په اسلامي او حاکم نظام کې ځای ورکول. نو دا به د حکومت یو سرلوړیا وي او ټول افغانان به د حکومت او دا کور خپل د ځان. انشاءالله به امید چند روزه کې از مشکلات و از بحران اقتصادی بیرون شویم. میان برنامه کوتاه آماده نشر از دوستان از میریم دوباره باز میگردیم در محضر جناب محمد هاشم الکوزه سناتور از بق افغانستان است. درود سلام مجدد خدمت شما. رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم مهربانی میکنند که المؤمن قوی خیر و احب الى الله من المؤمن الضعیف و فی کلا خیر. احرص علی ما ينفعك واستعین بالله ولا تعجز. مؤمن قوی چی از لحاظ علم، دارایی، جسامت، دانش و اندوخته به نزد الله متعال محبوب تر است نسبت به مؤمن ضعیف و در هر دوی آنها خیر نهفته است. پس آن چیزی که برای تو نافع واقع میشه وقت رسیدنش سعی تلاش کو، جد و جهد کو که به آن برسی. ولا تعجز زبون بیچاره و درمانده مباش. روزهای اخیر ماه مبارک رمضان از دوستان عزیز، ماه جود سخاوت و کرم است. دست نیازمندان را بگیرین، الله متعال در مال شما افزود میکنه، یک و برافت و یک و برافتات و والله یدعایف و لمیش و علای مطال بر هر کس بخواه اضافه می دهد. در این بخش از برنامه خواهر نیازمند داریم به نام ظریفه که ازشان تقاضا میکنیم تشریف بیارن. توسط الکوزه سای بزرگوار امروز کمک و دستگیری میشن. خوش آمدید. بخیر آمدید مادر جان. میشه که مختصر مشکلات خانوادگی تان رو ببین؟ چند نفر هستین در فامیل که از سرپرست خانواده تان؟ سرپرست خانه خودم هستم. بیادر دیگه 8 اولاد دارم. 10 سال شده که شوهرم فوت کرده. خانه کرایی، بل برق، بل نل. اما کرای خانه 7 ماه میشه که ندادیم. 5000 کرای خانه است. این مشکلات از دیگه بیاد. غیر از شما کس دیگه کار نمیکنند؟ خیلی دختره که هم کلان است. به دختره خاله خود جای کار نمیمانم که بکنند نمیده. به جهه که هم کلان 14 سال است. و از طرف کسی هم کمک نمیشه؟ خیلی نمی غیر در بار خدا دیگه کسی نیست. خب مشکلات شما را حل کنه. جناب الکوزه صاحب اشاره قشنگ میشه داشته باشین در ارتباط به خانواده هایی که مثلا بی سرپرست هستن؟ بهترین کار به خاطری که اینا از این مشکل بیرون شود چی است و در ضمن کمک هم که دارین میشه که باز بر اینا تسلیم کنید؟ تشکر دیر منون. اول خب پر طول افغانان و پر طول تجارانو باندې ژغ کو. اول دغه یک تلویزیون چې کومه دغه برنامه په کار اچولی ده، په دې زموږ چې کوم شی دی خورته ورکو د دې یو مشکل هم نه پالیږي. خو دا یک تلویزیون همدغه خلکو ته همدا دغه کړی چې تاسې راسئ د دې خوارانو غریبانو سره کومک وکړئ. اول خطاش ته مشکور ودانی وای کور مودان یو مسلمان یا دول یو مسلمان سره یو بلج یا ډیر خپل د وس مطابق کومک کول. زه په ټول مسلمانانو تجاران باندې اجازه کوم د دې خور سره کومک وکي. دا خور به وزل به اولاد خپل د وس مطابق کومک سره وکي. هم دغه سیالته یا په متپات کې معلومه دل یا نه معلومه دل خدای مسلمان یو بیچاره سره کومک شدی خیر و خیرات شدی بل شي په شنه راځي. هم دغه خیر و خیرات یا لږ یا ډیر مسلمان سره باید کومک وکړو. نو موږ به هم د دې خورجانې سره خپل د وس مطابق کومک پور سره وکړو چې بس خدای پاک دې دغه وکړي چې نور څوک دوی ته په نور مسلمانان هم ورته دغه سي مورجانې دغه بس لږ شی خو دوی په ډېرې کې قبول کړه. خدای پاک دې تاسو ته دغه وکړي چې نور مسلمانان هم تشویق سي او ستاسو سره کومک همکاري وکړي. الله مطالبه شما خیر نصیب کنه. تشکر از حضورتان در برنامه. ممنون. زنده باشین، بخیر باشین. جناب الکوزه صاحب، شما بنیاد خیریه دارین یا ای که تصمیم دارین بنیاد خیریه بسازین؟ بله، ما تقریبا ډیر کلونه کې زما یو بچی دی کریم احمد قاسم الکوزه. نو دغه په نامه هغه خپل یو خیریه بنسټ جوړ کړی او دغه خیریه بنسټ ته لارې یعنی ډیر دغه ما خپل هغه خپل سی کانا چې موږ درلودل د خپل
پیسو د لاري د خپل مال د خپل کم تجارت ما کاوه یعنی د پاره به مال ایدا شي د خاوه چې دا باید تر وبا سد یو خوار او غریب بیچاره سره کومک وکړم دغه وخت سم د خپل اولادونو په دې پوکو په دې سر خلاص کوج د خوار او غریب لاس نسی د چا سره کومک وکړي چې الله جل جلاله خو ستاسو سره کومک وکړي نو خیریه بنسټ مې زوی لري او دغه بنسټ د لاري د ټول مسلمانانو سره د خپل وس مطابق کومک کاوه وسم الحمدلله د الله جل جلاله خو څخه راځي په ډیرو زایونو کې مو د دغه روزې میاشت منانوایان ورته خلاص کړی دي او دغه کندیانو دغه اعتمادو سره چې زموږ د واسم مطابق کې دغه ته ډوډۍ والا ده او ډوډۍ ورکول کېږي دا مو د مطبوعاتو او د رسنیو د عکسو څخه لیري ساتلې ده دغه مطبوعات خو هم دغسې د عکسونو داسې عکسونه چې زموږ د خوندو څخه زموږ د منو څخه همداسې ځایونه عکسونه اخلي چې هغه به راسره یاریان چې در دې خیریات تېرې چې په دغسې نه د ډوډۍ په شا او هغه په شا دا ډېر عکسونه موږ پر دې خلکو ږغ کوو کومک تعالی در زاب خاطر او که خو بیا هم شدی د خلکو په خاطر چې خلک وویني چې خلک تشویق سي منګر د خلکو عزت هم باید سړی په نظر کې ونیسي او هغه هم باید دغسې مسلمانان دي او موږ تاسې هم دا یې ګوره ورکړه د الله جل جلاله په لاس کې ده عزت او ذلت د لوی خدای په لاس کې دي نو موږ به یې مسلمان یادوو او د مسلمانو سره به کومک کوو او زړه مې هم دا غواړي چې کله ماته روژه ماته راسي کینه درته وایم نه مې تېرېږي چې دغه ماله پرې دا دوستان قریبان په دې کوڅه کې چې نږدې مسلمانانو ټول سترګو ته ولاړ یا خپل د واس مطابق کومک سره کړی دي خو انسان د دنیا امکانات موږ هم نه لرو چې اوس موږ د ټولو کندیانو یتیمانو غریبانو سره کومک وکړو دا د پرون راهیسې زه کابل ته راغلی یم چې دا خلک جنګونه وایي چې وروره ماته ډوډۍ راولکه ماته ډوډۍ راولکه زه پاته یم زه پاته یم پروش کال دې راکول شش کال نه یم یعنی زما زړه غواړي چې د ټول هلمند سره کومک وکړم د ټول کندهار روزګان سره کومک وکړم خو دنیا امکانات زه هم نه لرم خپل واس چې مې دی هغه مې ورسره شریک کړی دي نو زه پر ټولو تجارانو ورونو باندې غږ کوم پر ټولو هغه دوستانو چې په خارج کې ګوله الله پاک ور کړی ده پر خو دغه غږ کوم چې راواستویم رسې د غریبانو ته راواستوی د هلمند کندیانو د افغانستان کندیانو ته د افغانستان کندیانو یتیمانو در به دره مسلمانانو ته راواستو زه پر دې طالبانو باندې هم دا غږ کوم چې و طالبانو تاسې علما یاست تاسې شیخان یاست تاسې د الله جل جلاله لار تاسې ته درمو ښه معلومه ده نو په دغه حکومت کې چې نن حکومت الله جل جلاله تاسې ته درکړی دی او تاسی حکیمان یاست تاسی مسلمان یاست نو په ورځ د اخرت پس تاسی سم الله جل جلاله پښتنه کی څنګه مثال پر روزګان کې خور هغه خور چې مثال بچی یا خاون ستا سره په جنگ او په کمربند کې په شهادت رسیدلی نن وجه پرته ده نن ورځې نه لري نن غوښې نه لري نن پټاټې نه لري نن د اختر نور مناسب د پاره شی نه لري او یا هغه د جمهوریت په وخت کې د اردو ملي یا د پولیس ملي یا د امنیت ملي کونډه چې مثال په ځای کې وجه بدیږي هغه یتیم وژه بدیږي نن خو ته په اچایه ته باید ټولو ته په یوه سترګه وګورې د طالب کونډې ته او د ملي اردو د ملي امنیت کونډې ته پخواني که ستا سره جنګ یې دلته خو زغم لرې وسیله لرې شفقت لرې نو پوښتنه پرې وکړه د الله په خاطر یې پرې وکړه پرون چې موږ هر څه کول هغه زموږ کار و نن ته چې هر څه کوې هغه ستا کار دی نو د دې دپاره زه پر طالبانو دا غږ کوم چې پر خپلو شهیدانو پر خپلو کونډیانو اعتمان د شهیدانو پر کونډیانو اعتمانو باندې پښتنه وکړي دا وایي چې زه هلمند ته ولاړ شم چې ماته د دغو طالبانو شهیدانو او کونډیانو اعتمان ماته راځي د پخواني حکومت اعتمان کونډیان راته راځي آریان یم چې یا الله جل جلاله زما امکانات خو دغو نینه دي چې د ټول سره کومک وکړم خو بیا هم د الله پاک راضي یم خپل وس مې ورسره کړی دی او الله ماته د یو بلې خوا څخه غیبي برکت پښکې اچولی دی او د دوی دوی ته مې نا امید مې د الله په فضل سره یا لږ ورکړي یا ډېر ورکړي نا امید مې نه دي استول او الله ته مم دا خواست کړی چې الله زما د کور نا امید مسلمان زما سم بیا چې لاس افغانۍ ورکوم نا امید پروردګار زما سم بیا ماته د عدالت راکه ماته د سخا راکه ماته د شفقت راکه ماته د پیرزوینه رب راکه چې پر کونډیانو یتیمانو غریبانو او مسلمانو باندې شفقت ولرم نو حکومت خو د مور حیثیت لري حکومت د مور او پلار حیثیت لري دا را دوی مسؤلیت دی چې پر خپلو کونډیانو غریبانو بیچارهګانو باندې پر ټولو مسلمانانو باندې پوښتنه وکړي نو دا حکومت به دوامدار وي دا به پایدار وي هر مظلوم هر بیچاره به دعا ورته کوي چې خدایه زما نظام مه راڅخې همدغه نظام یا الله چې ماته دې راکړی دی چې امنیت ستا خوشحالي ستا فساد ورک دی ورور وژنه ورکه ده نو دا نظام مه راڅخه نو خدای پاک ته به ګرده مسلمان هم دعا وکوي خواستونه به درته کوي نو تاسو پر خپلو کونډیانو یتیمانو بیچارهګانو باندې پوښتنه وکړئ طالبانو طالبانو پوښتنه پر وکړئ صحیح ده مثال زه طالبه تا ته په دې ستا نوم ډېر اخمه چې ته نن حکم یې ته نن ولسوال یې ته نن امیر د حوزې یې ته نن قومندان یې والی یې رئیس الوزرا یې باچا یې ټول واک وزیر مالیه یې ټول ستا په لاس کې دي
نو خدا هم دا بازار ته تو روزه دي کندیانو ایتمانو ته دی بیچارهګانو غریبان ته جدا دروازه ټکی راسی بغاری وي د خدای په خدای لري چې اوس مش څوک یا الله راسی مسلمانان راسی بچي یا څوک مرتوي چې الکو زین است یعنی کینه ګرد شپه خو بده يم چې خدای نو زه څنګه دروازه ورتوه او کیا چې لره ماغه می ورک را دی و می وشه اوس خو نا تګلار می جوړ کړی مثال د 2000 ډوډۍ اگر راځي اوس مثال 3000 4000 نه لره نو هغه څنګه کم هر خوګه شپه خو بده يم چې خدای نو دا خو دروازه ویل نه دي شه زه په کور کې ناس یم یا غنسته نو د دې لپاره د مجتمع لا توان او طاقت راکې پر خپل خواران او غریبانو باندې شفقت وکړو ټول تجارانو ته د مالا وس ورکړي حکومت ته د مالا وس کړي چې پر خپل مظلوم افغانانو باندې پښتنه وکړي او نور افغانان د دغه مشکلاتو سمزو نه خالص الله پکره وبس بله جناب الکوزای صاحب شما د حکومت قبل سناتور بودین خب اتاق فرمان میگه که میان برنامه کوتاه آماده نشر است بعد از میان برنامه کوتاه انشاءالله سوالات دیگه است که با جناب الکوزای صاحب انشاءالله شریک میکنیم وقف درود سلام مجدد خدمت شما بیننده های عزیز برنامه فطر پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم رهنمود فرمودند که شب های قدر شما شب قدر شما در شب های تاق دهی اخیر ماه مبارک رمضان جستجو کنین و هر کس آن شب را زنده داری کنه اجر پاداش هزار ماه در پرونده نامی اعمال این شخص نوشته میشه در محضر جناب الکوزای صاحب هستیم ایشان سناتور از بخ حکومت قبلی هستند جناب الکوزای صاحب شما یا پیشنهاد دادین به دولت فعلی بابت ای که از تجربه هایتان با اونا شریک بسازین یا بخواین در دولت کار بگیرین یا اونا به شما پیشنهاد دادن بخاطر ازی که بیاین با ما کار کنین با اینده چی پلان دارین بخیر؟ دیر مهم خبر ده ولور خبر خدا ده چې روژه ده او در روژه مات وخت ډیر نږدې دی دغه وخت ته په یوه جنا bale bale نو اول خو موږ پر حکومت باندې ځخ کوي چې موږ کوم شو وخت تیر کړو کوم شو حکومتداری کړو کوم بد کړو الله جل جلاله ته معلومه ده ولست معلومه ده تاسو ته معلومه ده هغه موږ په هغه وخت کې د ولست نمائندگانو اجرایه کوونو او د الله سره مدا تعهد وعده کړو چې موږ به حق وای او چاپلسی به چا نه کوو او ټول ولست او تاسو ته متبات تم دغه طالبانو ته معلومه ده چالو کوزی نه اشرف غنی ته چاپلسی کول نه امریکایانو ته کول نه د دوی جمع هغه څوک چې دوی سره په دغه کې واغو تیر کول هغه وخت په مالو کوزی ورته چو بمبار دي کړی دي مظلوم افغانان دي په شهادت رسول ظالم ظلم دي کړی چاپه به ولی ول کوزی بناره ول چې او ظالمانو په زموږ پر خوند مند نیمه شپه کافران انګریزان امریکایان مور چولی دي تاسو مطلق کان مو دا ظلم دی دا ناروا ده دا د کوپر چلند شته د مسلمانانو سره کړی چې هر څه به کول بندیان په مابسونو کې 15-17,000 انسانان په مابسونو کې ناس هم دغه کوزی هم د دغه طالبانو د خلې هم دغه کوزی سي خان کشل هم داسې خان کشل د خدای د رضا په خاطر او د مطلب د پیسو د رشوت د امتیازات په خاطر نه هم دا طالبان شهیدان دي روژه د دوی د خپل وای چالو کوزی د شپې یو بجه دوه بجه درې بجه مژنګ درته ولې تلیفون ته دی جواب نه دی ولې ودی وای یو طالب په ټول افغانستان کې او د هر څه طالبان چې اوس دلته یا مینان دي یا وزیران دي یا والیان دي یا رئیسان دي یا قومندانان دي یا غټ غټ خلک دي داسې نه دي چې اوس هغه هم دغه خی په بګران کې بندیانو یا په پلیچرخی کې وای د افغانستان په نور ولایتونو کې بندیانو هم د دوی پایوازان به راتل د الکوزي د دربار و ځای ته به راتل 200-300 نفره به زما په میلمستون کې اوسېدل څوک به هم د دغو طالبانو پایوازان به و قریبان به و دوستان به چې کله به راغلل یعنی دوی به د په دغه به خواران راروان و چې یعنې موږ څنګه ورځو همدغه الکوزي به برته هم د جوب خرڅ ورکوم بیا کرایه ورکولم به م ډوډۍ د الله د رضا په خاطر ورکول ام چې به مې اواز درلوده یې وس ګورته خو نه و په وسه 30,000 بندیانو ته دا واس مطابق مې د کالو د بوټو د لنګوټو د دواو کومک مې ورسره کاوه د خدای په خاطر مې ورسره کاوه نه مې په دې خاطر ولا که ورسره کاوه چې طالبه ته باچي نیسې قدرت نیسې سبا به د الکوزي سره شفقت وکې یعنی د الله په خاطر مې ورسره کاوه چې دا مسلمان دي او دا پر حق و همدا پر حق و همدا مبارزه د ازادۍ د اسلام د قران اعظم شان د تطبیق ته پاره دوی هغه د کوپارو سره جنګیږي نو باید موږ کومه کونکاري ورسره وکړو نو په دې خاطر موږ کومه کوزه اوس دوی ته هم دا وایم
چې د الکوزي نه چوکي په کار دی نه موکب په کار دی هیڅ چې ما الکوزي نه غواړي ما په خوام ام دغه موکب کې چې زوم د سناتوري یا رئیس ته څوک مې سنوم ام د دغه مظلوم افغانانو په خاطر باندې زم دې چوکي ام دې موکب ته راغلی وم که ما په دغه موکب په دې چوکي کې نه وای زما دې بندیانو ته خیر نه رسېدی ګټه مې نه ورسېدل زما مظلومانو ته ګټه نه ورسېدل یو ځای چاپاو بمبار و د الکوزي ږغ چا دغونې نه اورېدی چې په دغسې موکب کې نه وای نو دوی به م نارې ولی ما به م ولی ام په دې خاطر وم چې مظلومانو ته مې خیر ورسېږي نو اوس هم موږ چې خپل حلال تجارت مې په خوا هم کاوه دا لس پنځلس کاله اوس مې هم الحمدلله په حلال تجارت باندې اخته یم وظیفې زه نور ستړی یم په هغه وخت کې چې مې وظیفه وه دوی ته مې جوابونه ورکول مخوزان داسې مکلب بللی و چې دا د ولس او د خلکو خدمت پر ما لازمه ده باید زه وکړم طالبانو ته م دا وایم چې وروره د مظلومانو پر مخ د خپلو مجاهدینو پر مخ به دروازې خلاصې کړئ دروازې خلاصې کړئ کبر مه کوئ لویي مه کوئ تکبر مه کوئ پر ځان حساب مه کوئ طالبانو تاسې د افغانستان ټول ولس او د افغانستان ټول خلک تاسې ته په تمه دي دلته که هر څوک په افغانستان کې اوسېږي که دلته پاته دي که هر څوک دې دا ستاسې مسؤلیت دی چې د دوی سره کومه کونکاري وکړي او دوی ته غېږ ورکړي د دوی باندې د دوی اول واخلي د دوی پوښتنه وکړي تاسې حکومت یاست حکومت معنا څه حکومت معنا د مور او پلار حیثیت لري نو په دې خاطر باندې باید موږ دلته پر هر چا باندې ګوره اوس مثال پر هر کم خلکو ته دا حکومت ضرورت لري باید د خپلو انجینرانو قدر او احترام وکړو د خپلو پیلوټانو د هوایي ځواک باید احترام او قدر وکړو د خپلو کارپوهانو حقوقپوهانو یعنې د ټولو قدرونو ته باید غېږ ورکړو د افغانستان باید د ګډې د ګډ کار دپاره ټولو ته اجازه ورکول سي طالبانو تاسې مثال دا دی ورور دی مسلمان مشوره ده موږ هم د دې طرفدار یو چې اسلامي او دغسې نظام چې اوس راغلی دی چې قرآن مو قانون دی چې دا دوامداره اوسي دا پایداره اوسي چې ستاسې زهوب نقطې دي نیمګړتیاوې دي هغه درته وایم چې وروره دغه م خدای مکه خدای مکه کمزورې نقطې دي طالبانو تاسې په مثال یو میلیون دوه میلیونه درې میلیونه د افغانستان څلوېښت میلیونه انسانان دي زه وایم دا ټول څلوېښت میلیونه انسانان داسې جوړ کړي لکه د ځان ورونه او د اکا زامن وطنداران همداسې دا نظام دي داسې دا ګرده خلک وبولي چې دا زما نظام دی دا زما کور دی هر څوک چې د دې نظام په خلاف کار کوي باید پولیس ته خبر ورکړي استخبارات ته خبر ورکړي اردو ته خبر ورکړي نور ورګانونو ته خبر ورکړي دا په ولس په ملاتړ کېږي دغه پولیس چې په اوزو کې دي مثال سل نفره پنځوس نفره دا د همزي اوزې د یو پنځه میلیونه او دوه میلیونه یو میلیون دوه لکه خلکو امنیت نه شي راوستلی که چیرې دوی خلکو ته غېږ ورکړي دا ګرد خلک به ورسره پولیس وي دا ټول خلک به ورسره اردو وي دا ټول خلک به ورسره استخبارات وي زه وایم دا خلک د ځان کوي دا خلک د ځان کوي هر څوک چې تاسې په وړاندې یا د نظام په وړاندې توطیه جوړوي تاسې به خبر یاست ولس به څه سري خلک به څه سري خلک به خوشحاله وي او که خدای مکه خدای مکه داسې وکړي طالبان چې یوازې دا شیخ صاحب دی دا مولوي صاحب دی دا قاري صاحب دی دا ها دی او دا ده دې ژر خیلی ده دا تاجک دی دا زاره دی بیا حکومت نه شي کولی نو خپل د حکومت شپو ته حساب کوي چې وروره کله به ځو نو عدالت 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 ممنون از شما بدون شک ان الله یامر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربى و ینهى عن الفحشاء والمنکر الله متعال نیز با عدالت و انصاف و برابری در قرآن در جای مختلفی دستور داده است الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
حي على الصلاة. اللهم رب هذه الدعوات التامة والصلاة القائمة، آت محمدًا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعث مقامًا محمودًا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد برحمتك. سلام مجدد. مدد شما بینده از برنامه فطر. علی متعال عبادات شما به درگاه خود قبول کنه، ما را نیز در دعایتان یاد کنین. قسمت پایانی برنامه است. از جناب الکوزه سب میخواییم بریم در کنار سفره بینشین. بفرمایید الکوزه سب، انشاءالله که غذا ماشاءالله دلتان باشه. ماشاءالله یک تلویزیون خو ماشاءالله دیر خرابات دیر خراباتی خلق روجمات دیر شو روجمات جو کری ماشاءالله. ممنون، زنده باشین. ماشاءالله ماشاءالله الله دیو شما استفاده کنین. ما برتون آشقارم نزدیک کنم مرور دغه روجمات مشتاس کو دام ثواب دی چې د مظلوم کورنۍ د لاسنیوي په خاطر او نور تجاران مسلمانان دی تاسو وجد خپل مسلمانان سره کومه کو کی دغه روجمات هم د بچانو سره لري کېدل یک تلویزیون تر اتل او تم دلته د خپل کورنۍ را اتل دلته روجمات کول دغه خپل ثواب دی. کنه مننه تشکر هستیم، از سپاسگزاری میکنیم از رستوران زیبای ترکش. الله متعال به اینا پاداش خیر عنایت کنه که اسپانسر هستن افطاری برنامه فطر شبکه یک. الله متعال به اینا خیر عنایت کنه. این بود برنامه امروز که تقدیمتان شد. تا فردا می شما رو بالای گونه میسپارم. سرفراز سربلند باشین و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین. خدا پامه.